د سرو زرو صندوق. د یو وخت خبره ده چې په یو کلي کې دوه ورونو ژوند کاوه. یو ورور یې مشر و بل به یې کشر و. دواړو به په پټو کې کار کوه او لږې لږې پیسې به یې ګټلې او خپله ګزاره به یې کوله. مشر ورور یې ډېر ښه و. غریبانو له به یې پیسې ورکولې او د خپل وړوکي ورور هر یو ارمان به یې پوره کولو او هر ضرورت به یې له پوره کوو. خو وړوکی ورور یې دونه ښه نه و. وړوکي ورور یې غوښتل چې زه د دې ورور نه بیل شم او دې ته 1 روپۍ ورنه کړم، خو غټ ورور یې ډېر ښه و. وړوکي ورور به یې ځان مریضه او ژړل به یې او په مشر ورور به یې ټول کار کوو. همدغسې به مشر ورور به یې چرګانو ته دانه اچوله او د ټول د کور کارونه به یې کول. یوه ورځ یې وړوکی ورور په پټي کې کار کو نو یو بکس ته راووتو. په هغې کې ډېر سره زر پراته وو. د هغې په زړه کې لالچ راغللې او ځان سره یې سوچ وکړلو چې زه به دا خپل مشر ورور ته نه ښیمه او دلته کې به یې پټ په خپله کوټه کې کېږدم او هماغسې کار یې وکړله. اوه که مشر ورور ته مې پته ولګېده بیا به څه کومه، زه به دا زر ویسمه او پیسې به ترې جوړې کړم او په ښار کې به ځان له یوه غټه بنګله والم، څونه خوند به وکړي. همدغسې دې به دغسې کارونه کول او ژړل به یې. دا به یې ورور پرېغوستو چې ګډو ته ګوري او خپله به یې مشر ورور لاړی او کار له. نو دا یوه ورځ ډېر زیات مریض و. مشر ورور یې ډېر خفه شو او لاړې ډاکټر نه یې وله ډېره ګرانه دوایي واخیسته او خپل مشر ورور له یې ټوله شپه ورکړه او د مشر ورور چې کم سیکل و هغه یې ورته خرڅ کړو. ټول هر څه ورته مشر ورور خپل خرڅ کړل چې د ده دا مریضي ختمه شي او مشر ورور یې ډېر خفه و. نو دا په ژړا شو. خیر دی وروره ما معاف که، ما خزانه پیدا کړې وه، ما ویل چې ته مالداره نه شي او زه مالداره شمه. خیر دی اوس ما معاف که، ما ته خپلې غلطۍ احساس وشو، نور به زه داسې کار بیخي کومه. نو همدغسې ترې معافي وغوښتله د خپل مشر ورور نه او مشر ورور یې هغه معاف کړلو. زه وروره دې کیسه چې تا ته د خپلې غلطۍ احساس شوی ما ته همدغه کافي ده. نور به ما او تا یو ځای پټي ته ځو او کار به کوو. ما ته همدغه کافي ده چې ته روغې خزانې ډېرې. نو دواړو ورونو په خوشحالۍ سره ژوند پیل کړو او نور به یې په یو ځای په خپل پټي کې کار کوو او د وړوکي ورور به یې بیا غلا نه کوله او د خپلې غلطۍ احساس ورته وشو. ملګرو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوي نو لایک یې کړئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ.